زه یو مس شان لیونتوب یم د هوا په اس وریږم که یو رنګ د یار په سترګو شلو نیمو شم ګډېږم دا د سره ولې جوړ شوم خبر نه یم نه پوهېږم ولې سوس شوم ولې ساس شوم یو اواز یم چې غږېږم یو زړه پټو تارخانې ته یو شغله یم چې کوزېږم یو سلور یم چې شړنګېږم یو خمار یم چې مسپېږم او چې په رګ رګ کې نور شم یو لمبه یم چې رپېږم دا زلور یم چې پړقېږم که سزور یم چې سوزېږم حقیقت مې نشته باد یم مستولګو مې هم مستېږم په خندا کې مې جړا ده په خمستر وخندېږم وایا وایا لیونیا ولې جاړې چې جړېږم او چې پلق د اتڼ واچوم ستا په وینه کې ګډېږم دا د تش د خیال دوکه یم که یو خیشت یم چې خورېږم که یو مست د باد مینه یم که یو مست د باد مینه یم په فکرو کې زغلېږم که د تال او شرنګ نه جوړه یو دعا یم چې قبلېږم.